سنسي زبدا في المرمى ولا انا سب ده تم فكرنت شو ده فمل كده يو ده ده لس جماعته اتحاد باكستان ديموكراتيك مومنت دي وبل اخوات عمران خان دي باقي ولا جماعته ولا جماعته ده كشمكش روان دي فمل كي ده غبارك تسوي جيت بده تشاوي هار بده تشاوي دغه په اړه کې د فقره او وهغه کې موږ د یو ملګري په ځای باندې د تر سوالونو مخه نوورتن پی ڈی ایم او اسټابلیشمنت دا په اړه د مچنی د تو لو کار کردار ادا کوي د ملک د متولو لپاره د ماحول دی یو خو یې دغه کار دوم کار دا دی چې دا مخاصمت د اصولو نه دی دا د مفاهمت لپاره دی دا کم سره ټول شوي دي د دغو هر یوه خپله ورکه شوي د اصو یوه ده چې کوم یوه خپله ورکه منده که په هغه بل یې اړه نشته درېیمه خبره دا دی چې په ملګریو ملا عیساق راځي که نه دا کې دول بیا د مزدورانو مظاهره و بیا یې په توره نارې کړل اجرت یې بڑھاو ورنه نو بیا ورنه باندې بیا ډېر زور ورکړ نو اخر هغه ورته وویل چې ورنه بیا کیا هوگا ولې په دې شي کې ګزاره کړې هر جې د نه راوښو مولانا صاحب خدای دې ومنل شو ګټه به د چا وي بیا هم په ما بین خو عوام پسلاو دی د امنګایي د مولانا صاحب او خبره دا کړي چې د عمران خان سره چې د چا سرپرستی حاصله وه داسې ماهرین دا یایي تجانګاران دا یې چې هغو د ده له سره لاس پرته کوي او ورته یې اوس ته پوهېږي اپوزیشن ته پوهېږي ما خو ډېر وختي ویلي چې دا پنځه کاله خو انشاءالله د پوره کړو خو چې له لاسو یاد د خدای شپړي مولانا صاحب ته په خپله ذاتي ته تجزیته څه یایې چې دا به پنځه کاله پوره کړي ته خو دغه وایې او دلته خو بلې خوا ته د عوام د مینګایي او د بېروزګاري او خلک بېروزګاره کړي ته خو زه روزګار وکوم او دلته خو دا د پسټیل مل کې پی پی آی اې کې اور وکړو په ریډیو په ټي وي کې خلک به روزګار سو مهنګایي ده مولانا صاحب د دغه دپاره خو پکار دی چې عوام راوځي نو قدرت دا دی چې دا مجلس حقیقت دی چې نرخونه پورته دي او معنې زیاته ده په چې شک نشته اوس ول عالم خو مخکې چې د ډالر نرخ څوري پورته شوی اوس تقریبا لږ پر لوړ راځي او همیشه لپاره چې دا چې یو بنیادي تبدیلي حکومت راولي یا سشتي مشکلې هم وي نو د دوی وینا دا ده اوس به انتظار ورته کوي چې وتي څه نتیجه یې ولي خو لږ خو ما هر چې کمای په نرخو کې را روان دي په برا کې یا په اورو کې په دغو کې بل څه کوم دا خو د عوام اواز دی مولانا صاحب د عوام اواز دی دا کوم پی ډي ایم چې کوم اواز پورته کړی دا خو د عوام اواز نه دی نو او د پی ڈی ایم په میساج کې خدای دې شي موږ به عدلیه آزاده وو موږ به الیکشن کمیشن آزاده وو موږ به پریس آزاده وو نو تاسې هم په پاره چې دغه مجلسونه د خلکو د غولېدو لپاره دي او که واقعتا د آزادېدو لپاره دي دوی به دا الیکشن کمیشن څنګه راځي دوی به د لاخپل الیکشن کمیشن تشکیل کړي نو چې د الیکشن کمیشن چیرمن څوک مقرر کوي او هغه خلک دوی مقرر کوي چې دا دی زه ځینې ازادوم دا عدلیه به څنګه دا ازاده وي نو عدلیه خو به دا جیجان خو به هغه څوک لګوي مولانا صاحب ستاسو قاعد د دې پی ډي ایم مصر دی سربراه دی ستاسو قاعد دغه پی ډي ایم مصر دی سربراه دی نو سوال دا دی چې اوس دا په خپل سلیکټر دی دا یو عمران خان ته یې څه سلیکټر دی هغه د چړونې او د کوزیو حاله دی کوزیو چړونې ته ولې نه مچي شي هغه ورته ولې نیم چړونې ورته ولې هغه ولې پر ما خو دا دوه سوه وایي دي ته ځان وسرو یو ته نه کوي نو مولانا په خپل خو مو فون دا بیا یې په ملایانو یو درواغ شروع سب سے ملک سب سے دغش خبر ہے
دا اختلاف خو بیا واضح دی، بیا خو له جماعت العلماء اسلام سره پی او جماعت العلماء اسلام پاکستان دا خو اختلافات ګا ښکاره دی، ظاهره دی اوس ښکاره دی. مړ یې دروغ مه یې د دې دروغ دی اوس وایي کې پروټکشن ملا صاحب بیا خو اعلانیه یو ګروپ چلا که یو څه ګروپ چلا خو جماعت زموږ د مړه څنګه ګروپ چلا میړه قبضه پر کړي اوس پر کور د قبضه وکړي قبضه پر دغه دپاره بیا خو جدوجهد په کار دی، بیا خو کارجدوجهد خو دا د په شروع یې اوس دغه جدوجهد نه دی، دا خو دغه جدوجهد اچھا ملګریو ته یا مشي جماعت د ملګریو دی دي چا جاګیر نه دی، که څوک دغه خوبونه ویني هغه خطا دی. البته رابطه په مابین کې برقرار او جاری ساتل ضروري دي، بلکہ زخو بیا لمرګری اکثر به مشوره کوم زخو کی دفتر هم خلاص په ټولو ضلعو کې خلاص شو او په دفتر کې دغه وي مثلا د بوري دفتر چې موږ خلاص شو کچېره د دې ګډې مشوره وه چې بورډ پر ولګو یو خو لوړ آیت پر ولګو چې یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. د ایمان خاوندانو که چیرې حالات داسې وو چې د عمل په میدان کې کردار نشو ادا کولای، نو یو خو جذباتي کاږه یې ما چې د چا په غاړه کې ولوړ، یو مایوسه کاږه یې ما چې له کاره لاس واخلي، بلکې بنیادي شی دا دی چې د خپل مابین رابطه مه پرې کولی، بلکې رابطه په حال او مضبوط ساتي. نو له ملګریو سره به مشوره کوو که د دوی مشوره راغله، نو بیا به داسې ولیکو چې د بورې د زړو بېغرضه ملګریو د رابطې مرکز، بس چې نه یې ورکه شوي وي او نه یې لیاد پرېږدي. مولانا صاحب تز سلامت صاحب سره ستا په دې باره کې څه خبرې اترې شوي دي یا ده سره رابطه ستا ستا ده؟ ملګری دی ډېر معقول ملګری شي او د پرېس په میدان کې خدای ډېر تکړه او ملګری نو ستاسو ملګری دی، یعنې جماعت العلماء اسلام پاکستان ملګری دا تاسې چې اوس ملګری نه رابولئ دغه هم زموږ ملګری خو ډېر ځینې ورکه شوي وړو مولانا صاحب د سینیټ الیکشن چونکه په مارچ کې به کېدل چې دا کوم ممبران اوس ډېر مدت پوره دی او دوی حکومت دا وایي چې دا موږ په فروری کې کوو یو میاشت سره، دا یو عیني یو د دغه څه جواز شته دوی کولی شي دا الیکشن حکومت او دا زما خیال ده حکومت یو ماته ده چې تر مارچ نه یې لکه یو مخکې کوي دا اپوزیشن بیاره په پسې ده زما یعنی چې اوس اپوزیشن په څه ویاړي نو که استفا وکړي خو اوس دی هغه غواړي دعوت وکړي، بلکې دا یې هم ورته ویلي وو چې که چېرې په چغه اول پنځه شي استفا راولي هغه به موږ عمرې لري نو هغه دې وغواړي چې نو هغه د سیمت چې ته په خپله سنټور اوسې دغه عیني او دغه ستا جواز ته مخکې کولی شي دا پوره تفصیل ما ته نه دی معلوم، خو بهر حال دوی مخه سلیار بورته جوړې کړي هغې له سپریم کورټ څخه دغه آرټیکل تشریح اخلي، یعنې سپریم کورټ عدالت د آئینی آرټیکل تشریح اختیار لري، نو لیامبې له هغه څخه تشریح اخلي. داسې څه باقاعده بریفینګ حکومت ورکړی دی چې داسې کو داسې نشته، ما په خپل ټایم کوي او اپریل کې کوي دا مارچ کې به دغه وشي مارچ نه فوراً بعد اپریل شروع کېږي هغه کې کوي، داسې حکومت بریفینګ نه دی ورکړی اوسه پورې چې موږ په فروری کې دغه کوو. مولانا صاحب داسې یایي چې د بیروني داسې دباو شته پر موجوده حکومت باندې، یعنی څه اسلامي ملکونه هم دي یا امریکا به شمول چې اسرائیل به تسلیموي، واقعي داسستاسو په علم دا دی چې د اسرائیل تسلیمول دا یو بینالافغاني مسله ده، زه د دغې په حق کې یم چې په اسرائیل تسلیم شي، دا پالتو مجلسونه خلک کوي چې دا جنګونه خو ریزي په څه ښکاري، یعنی الله جل جلاله په قرآن شریف کې د سوره مائده آیت اتفاق کی موسیٰ علیہ السلام فرمائی
يا قوم ادخلوا أرض المقدسة التي كتب الله لكم. لا كتب الله لكم بان دي ملايين سوچو كيش كتب ثمانا يعني لا يبارخ ما در يستلي در يعمل فنا ما در إلاش كري در وش يا أخلاق إلاش كري وش يسوك دي نكي دي لا فالتو من لسه بيا إبراهيم عليه السلام سيدي فتبو يسوى خبر مسيكي لإراق را روان سوي دي او دالته یو دوی میس کړ اسحاق علیه السلام چې دوی یعقوب علیه السلام او چې نوم یې بنی اسرائیل بل دوی بیا په مکه مکرمه کې میس کړ اسماعیل علیه السلام دغه داود علیه السلام چې فلسطین فتح کړی دی دا په یو زر قبل مسیح کې فتح کړی دی د هیکل سلیمانی بنیاد داود علیه السلام کېښی دی سلیمان علیہ السلام دا غا تکمیل کری دی نو دا بنی اسرائیل پا بارا که دا اللہ وینا دا دی چی تاش بدبا وار بغاوت کوئی پا یو بغاوت که اول وار بغاوت چی دی دا یحییٰ علیہ السلام او دا زکریا علیہ السلام دا دغو سرچی دا دوی کم رویہ و دا پا نتیجہ که پا پنزر سوا داس که پنزه داس که قبل مسیح دی بخته نصر دغا فلسطین بیت المقدس پاتا کرد او هیکلی و نراو او دوی قیدیان که بابل ربود به عراقی لحقا بعد بیا د ایران دریو باچهان یو ذوالقرنین چه خورس به تاریخ یو دوی یو دارا یو ارتخشش دغو دریو باچهانو په خپل دوران د حکومت کې بیا بنی اسرائیل د بابل او د عراق له قید را آزاد کړ او بیرته په فلسطین کې اوسېږي دوم بغاوت شورش چې بنی اسرائیل کړی دی هغه بیا د عیسی علیه السلام سره په اویا مسیحي کې بیا د روم گورنر ٹائٹس دوی له دغه ځایه دغه بېځایه کړ تر نن پورې ورو علما کرام ته په قرآن کریم کې حافظ صاحب ستا به یاد دي الا بحبل من الله وحبل من الناس ضربت عليهم الذلة والمسكنة ضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله الا بحبل من الله وحبل من الناس الله جل جلاله فرمایش لیا بده رب و بیٹه تا اڑوی اسی سپرا مومنان دی لیا بده بندگان و همسایگانی پا اول همسایگی که ایران خلاص که پا دوم همسایگی که انگلیس خلاص که بدا که دیگه چه بیا چی سو وقت پا نون سو وصل ورسی فلسطین انگلیس و اقوام متحده تا حوالا کرد پا هوا زمانه که بالفور دا انگریزان وزیر خارجه و تغا دا تجویز ورکر چه دا مغرب پیسا که اسرائیل دا اکثریت دی دا اسرائیل ریاست دکلیسی او مشرقی حصا که فلسطین اکثریت دی دا فلسطینی ریاست دکلیسی یروشلم با اوپن شاید نو دا مسلمان هم پاشی لکه سوڈا واتر رایش نو پندک باندې پر پرملی ایره هم نه لګای اسرائیل خپل ریاست ډیکلیئر کړ اوس قاعده دا وی چې غسو برخه در کوي هغه برخه ته مت سو هغه درونه سه د نورې بداول لري دوی هغه برخه ګرځت پیښو جنگ له اسرائیل سره شو د مصر د کلان دی د اردن د کلان دی د شام ګولان او ورونه اعلان دی بیا چې دغو عربو د خپل اندکه خلاصولې نفس پورې وخوځو فری لاس اردن ومانه مصر ومانه اوس هم په کار دادی اوس که دوی د امینداکه یعنی که دغه امینداکه چې وا اسرائیل په مغرب کې او فلسطین په مشرق کې ریاستونه ډیکلیئر شي او یروشلم اوپن شهر شي چې اوس مسلمانان د برخه مینده کې ځایم کړه بیړ ګډ به ورته تیار بیا چې اوس دا دوی وایي چې هیکل یې سلیمانی دا دلته چې مسیح دا مسیح مروان ابن عبدالملک جوړ کړی د امیه خاندان باچا
یعنی د کوم شي بنیاد چې داوود علیه السلام یې کړی دی، تعمیر یې سلیمان علیه السلام تکمیل کړی دی. دغه هیکل چې دی دا اوس دغه مقدس وي که د مروان بن عبدالملک مسجد ملک دی، نو زه خو په حق یم، خو سره له دې خبرې کوي دا برخه مې دا کړه. که نو بیا چې دا د فلسطین ځکه دغو عربو پر اسرائیلو خرڅه نه چې ځکه چې یو وړی نکات د پلار او له نکات دی، دوم وار یې بیا په قیمت پر خرڅه هم ته کړي، او بیا یې درېیم واره بیا منې هم نه زور د هم نه ورسره رسوي، نو د دغې خولې دی به څه فایده وي چې دا کوي. مولانا صاحب، اوس خارجه پالیسي د پاکستان دا چې هم ته مطمئن یې ته په ذات کې خود پاکستان زما په نس باندې ملک دی نه پاکستان اوس آفیشل نقشہ ڈکلیئر کری ہے، نشر کری ہے، لداخ جموں اور کشمیر شامل کری، ہندوستان پر آفیشل نقشہ جاری کری ہے، گلگت بلتستان او کشمیر پکش داخل کری دا اوس ملکونه دی او که جاگیرونه دا اوشی او بیا لحاغ ما چه و انن دنیا چه دا انن دنیا دا و خلق و تیامه چه دا دنیا شنگل یه دنیا نده دا دا اشی دا تسکوغون دی پیل یه دنیا نده دا یو این چارتر چه دوی تبیقو تبیعی دا اقوام متحده دستور العمل دا دا تسکوغ سکنسایی دی دا ټول دنیا لدغه آینه سره په د معاهدو له لحاظ یې تړلې ده. نن دنیا د توحید و خواته روانه ده، ملایانو کوم فرسان یې اوس تفریق لګیا یې ګرد دنیا به پر یوه روان وي، دوی به پر بل تا جنګ خو د امریکې دی. نو زه ورته وایم چې تاسې دا ملایانو او کوم فرسانو د امریکې د جنګ ټیکه اخیستې ده، چې یو بې د جهاد په نامه د تنکۍ ځوانانو مرکنډۍ ور برابر وي، بل د آزادۍ په نعره باندې دا ګلوبل ویلی دی. او دا کرونا چې ده دا د نیو ورلډ آرډر ریالسر دی، یعنی مذهب به یا وي د نیو ورلډ آرډر دوه شان دي، آرډر به یا وي ریلیجن به یا وي. نو اوس دنیا د توحید و خواته روان ده، اوس بې موږ د تفریق و خواته روان، د توحید پر نقطه نظر د خلک سوچ کی که ملا دی که سیاستدان دی. دا خو اوس هسې هغه د ماته وزارت راکړه فلان ته وزارت، هغه خو زه ورته بیایم چې خو تاسې اداره خلاصه کوئ یاست، او د حکومت یعنی اداره خلاصه کوئ، بورډ پر ولګوه یاسته چې اداره به رایه وزارت بیا چې د هر چا وزارت شو کېده درخواست ورکوي چې هغه الیکشن کې لګوي هغه پیسې د ولفافا ته واچوي، نو یې څه له ضایع کوي؟ نو ککرۍ والې ولمته وي الیکشن یې څه له سره بس الیکشن دی اسټبلشمنټ ته نه سوی دی نه ممکن دی چې وبه شي. دا ټول سیاسي جماعتو مشران د خپلو امیدوارانو لیستونه و دوی ته ورکوي بیا یې ورکامیاب کوي. دروغ ولې وایي دا خلک خامخا په توفه کې وایي په دغه خو تاسو دواړه ناست یاست، تاسو هم بیا په دغه لیست کې راغلي یاست، کوم ټیم ستاسو کامیاب شوي یاست؟ زه په کښې راغلی یم خو ما د افغانستان په باره کښې زما رایه نه ده وتاشم، د ایران په باره کښې زما رایه نه ده وتاشم، د مذهبي فرقواریت په باره کښې زما رایه وتاسو ته نه ده معلومه، د مصلح تنظیمو په شا باندې زه وردۍ بولم دا وتاسو ته نه ده معلومه، مولانا صاحب د کرونا خبره تا وکړه، یعنی ته دا منې چې کرونا نشته په دې ملک کې؟ ما اول وز ویلي دي چې دا کرونا بیماری نه ده، دا د نیو ورلډ آرډر ریهرسل دی، او په دنیا باندې چې نیو ورلډ آرډر دوی مسلط کوي د هغه دوه شکل دي، آرډر به ون ورلډ آرډر او ون ورلډ ریلیجن. د دغه لپاره دی اوس اوس یڼه څنګلای ور برابر کړی، اوس نه تر وپاړې چې څنګلای سړی ور برابر پوښتنه به د بیمار نه کوي، و مثلا مړي ته به غسل نه ورکوي، کفن به نه ورچوي، جنازه به نه وي، په سنتو برابر به جمع نه دري، ملایان به د مسجدانو په دروازه کښې ورته ولې او مړي په کور کښې یې کوي ته مسجد ده څه راغله؟ اوس اوس مذهب دی سنت دی. نو ده د عمران خان خو د دغې خبرې زه په حق کې یم،
چې دا کرونا وال خبره څه وخت وشو او ده وویل چې خلک ډروئ ما په کورو کې مه کښېنوئ د دوو لاسو له مزورۍ مه باسئ زه په دغه حاکم د ده دغه رایه د شریعت مطابق کوم او د سیاست مطابق کوم اوس دا د اپوزیشن په جلسو کښې خو ډول کرونا ده تاسې جلسې منسوخه کوي نو اوس بیا ده څنګه یو ټرن واخېست نه هغه خو دوی نقل کاو یو سړی چېره په مسجد کښې په خود علما وو بیا دا د مسجد خادم چې وځي او چې راغلو یې مړ کړ نو یې ورته وویل ملګري احتیاط کړه یا ملګ ولې لاندې به ده وخوري د ده فکر دا وایي چې خو دوی به یو بلیا به وي لوړ یې ورسره کښېښو خو شی څپه شي خو خیر چې پر لوړ ورسره خیر کړ خو تر دروازې چې رسېدم ډس سهار چې بیا چې را خادم به بلاوه وراغی ولې الله یې مانو چا وځلی دا خو نسخه یې جګه تره کړې وي سر یې وراپورته کړو مړه یې مخلو ته چې زه یې خورم خوشخان ته مړه اوس به مړه کړم نو اوس خو اپوزیشن هم خپله وراثه پته لکه اول به ملایانو دا ویډیو ډکولې یو تر بلې ځان له مخه کاوه چې بیماري ده فلانه ده فلانه ده اوس چې هغه چا ولې بیماري نه ده هغه یې بیماري ده چې هغه ولې بیماري ده هغه اوس بیماري مولانا صاحب څنکه ستا خو پر قومي سیاست باندې ډېر عبور دی د بلوچستان په حواله څنکه تعلق له بلوچستان سره دا موجوده حکومت کارکردګي دا دوه نیم درې کال اوس پر کړي څونې تر کومه حده ته مطمئنه زه چې ورته یم چې ګر سره الیکشن مه کوي څه مړه اداره خلاصه کوي اوس حکومت اوس خلک ډېر ډېر خلک دغه وایي چې دا دغه خلکو رالېږلي دي دا نو بیا خو بیا په کار یو څه راته ووایي چې ما الیکشن د دوی دې ملګروي ګټل مولانا چې دا الیکشن وهه نو اول مجلس یې په پېښور او په پېښور کښې د ده وینا دا وه چې زما له اسټبلشمنټه ګیله ده دا ګیله څوک ده لیکي معنی دا ده چې دوست مه بللي د پېټیو در ډکولو واره یې وو او ور در ډکول ایسپي مټه ده نه کړه نو خو ګیله خو معنی دا او لیا بیا دا ده چې پر بادي آس دس ورکړی وو هم کول ده راسره ونه پاله خو نو لیا بیا کول ورسره کړی وي پاللې بې نه وي یا بې پېټۍ ورډکې کړې مولانا صاحب بس یو اخري سوال دی تاسو ستړي یاست ستا بنیادي اختلاف د مولانا په زرما سره چې بنیادي اختلاف په درواغو نه دي درواغ نه دي مولانا یا نه دي بل ملا په بنیادي اختلاف نه دي خو دا دوی چې وایي موږ عدلي ازاده وو دا دوی رښتیا دا دوی چې وایي موږ الیکشن کمیشن ازاده وو دا دوی رښتیا دی که خلک ولې صاحب هم دغه رایه ده دغه اختلاف دی مولانا صاحب نو خو که ته سورانۍ جوړول غواړې نو دغه ده مقصد ته خو مونږ په ډیچ ورولې که نه واسه هم مېړولې په اوګره کښې وختي ته ولې مړه هم پکښې و بس دا ډېرې خبرې چې دی دا خو دا صحافیان تپوسونه کوي نه نشر کولی شي او نه بیا شاهد کولی دا لږ مجمع د سنات دا واورې دا خبرې دا لیکن یوه خبره ده دوی چې هغه ریکارډ یې کوي هغه بیا ته ځای رسوي زمونږ او د دوی حال چې دی یو دی خو دا ده چې کله کله مونږ وایو دوی نه وایو کله کله دوی وایي مونږ نه وایو حافظ الحمدالله صاحب